فن بیان که در این اواخر علاقمندان زیاد دارد، روز شنبه 54 تن از مرکز آموزشی آریانا گردیز سند فراغت به دست آوردند. آصف رحمان خپلواک آمر جوانان ریاست اطلاعات و فرهنگ پکتیا ارزش و اهمیت فن بیان را ارائه نمود و برای دانش آموزان موفقیت‌های بیشتر خواست. او ترڅنګ درانه فارغان د دې په اهمیت او ارزښت باندې پوهیږي، ځکه چې په همدغه اهمیت په درک سره دغه ښوونیز کورس کې داخله کړې، زده کړې دي او دا د نن د فراغت تر مرحلې رسیدلي دي. انجینر احمدالله احمدزی رئیس اتحادیه مراکز آموزشی خصوصی گفت ریاست اطلاعات و فرهنگ با همه مرکزهای آموزشی تفاهم‌نامه‌ای را امضا نموده و جوانانی که توانایی پرداخت فیس را ندارد به طور رایگان به این آموزشگاه‌ها معرفی می‌کند. یو ښه عالم، یو ښه استاد، هر هغه څوک چې ټولنه د ځان رهبر بولي یا مخته کیږي باید یو ښه ویناوال واوسي. که چېرته تاسې ښه ویناوال واوسئ، هغه د زړه هغه اساسي خبرې چې ټولنه ورته ضرورت لري یا ناس خلک دلته څخه د اورېدل غواړي شاید ډېر خوند ترې واخلي. استاد اسلام الدین سنجر بنیانگذار و مسئول آموزشگاه علمی آریانا گردیز برای دانش آموزان توصیه نمود که این خاتمه کار نیست و باید شما همیشه سخنرانی مؤثر و تاثیرگذار را بیان کنید. تا از طریق فن سخنرانی و قدرت کلام حق را به حقدار برسانند، از حق دفاع بکنند و در کنار مظلوم ایستاده شوند. اشتراک کنندگان در جریان سخنرانی در رابطه به ارزش و ضرورت فن بیان سخنرانی نمودند. مرکز آموزشی آریانا گردیز مدت 1 سال می شود که در بخش‌های فن بیان، خوشنویسی، کامپیوتر و املا فعالیت می کند. این مرکز آموزشی هر از گاه برنامه‌های فرهنگی، ادبی، هنری و اجتماعی را برگزار می نماید و جوانان را به ارزش‌های فرهنگی و آموزشی تشویق می کند.